كنت اسمع الشعر قوي. سمعت الشعر وعندي دو تنمو زمانش ولا اخرا عجيب خبري اورم د وطن مور ته یو چا داسې ویلې ای د وطن مورې په ما ګرانې په زړه پورې زار قربان دې له میرو شه د سپېرو شړو دشتو شه خو لعنت دې په بچو شه وطن موري په ما ګراني نن اختر دی بختور دی دا کمیز دې پرون تور و نن هم تور دی ځینې ځینې دې څاغه نه پکارېږي نه خرڅېږي ځکه ستا بچي ډېر زخته نارینه دي خرڅوي د مور پرتون کار ای د وطن موري ستا بچي څنګه بچ دي انسان نه دي دی بخبلا هم ایس کلا زانتن هوای انسانیم کلا وای زمرغیم بیا پیخیقی دا مرغانو کلا وای زناوریم پتلور شیروان بیا ای دا وطن موری ستا بچی خو انسان ندی را تا او ایخ پل رازوس تارا وری دی لکوما لکوم اصلا لکوم زادا لکوم نسلا ای دا وطن موری راته وای خپل راز اوس ته چې پیغله ښایسته وې څه پساد در باندې وشو د انګړ تر شا بیبیا کې ستا کوم غل د لارې مل شو یا د شپې په ترږمۍ کې څه پلاوه په پالنګ در وختله ستا بچي وایي زناور یم خو باچا د زناور زم زمره په دې نړۍ تر ما اتل نستا بل پکا بل نستا بل پزا بل منستا خو باچا د زناور بے کسانو بے وزلانو تشن پلان دی وخ خوری د کندو رندو یتیمانو ما تبی ورور او تر برخ پل چه زور زیا قربان دی برشی نگی دلشی چل و تکلی غلوی د کور چرگان بیا زناور زکه یک زناور دا سکانه نکا چه قدیری خپل خپلوان خوری خپل هم نوعی ناتوان خوری دا چه زور ورباندی برشی زور و گنا لکا خرش ما تریگی ملای ما تا ظلم و زور تا تسلیمیگی استبداد غار زرگ دی هم دا دل برکتا استبداد را پیدا کیگی ساتل کیگی هم بیدارا وفادارا دا قدرت درگا ساتینا دا زڑو جامو خاون تا غافی لافی ای دا وطن موری رہتا گو اخبال راو انسانان خدا سنیوی کلوائی زمار غیم جت پروازی لڑ حمتی درنے کز ما وقاب دا آیا نالے ای د وطن موري خدای ته وګوره کیسه دې راته وکړه چې ما غته څنګه واده شوې انسانان خو داسې نه کړي هګۍ نشي اچولی خو دا څنګه وقاب دی بې غیرته چې شاهین پرې را ښکاره شي له اوچته دا سر کوزی د وښو لاندې پټېږي سر په خاورو کې لک د ننا لکی پورتا د عقاب نه دی ټپوس دی لټوي په ډیرانونو کې مردارې ګندۍ کړه شجیا لارویه زما زویا ځواني مرګ شي ګډي وړي جوړي بس کړه ټپوس نه را نمک کړه پیغله مست بی خبره د دنیا وم په هوا مګرځې دما خبر نشوم سرا و شویز ما نا احل زویا ستا کوس کری دا زڑی خبری ولی یادویت پا پرهار بانده می مان دی دوڑویت تیر وقت نخو تیر شوی اوس ما خام ده شپلیش دیدا تیر شوی زمانی چپ کاریگی دا نن شپا تا بلاه دا
سبا ورزيدان بما حق بسات شكيني شبيهيني هاوري بما حق بسات شكيني شبيهيني بطور تمكي چه سبا شبيا خبرشم چه بچوخ ولو بچوه مطرلي ايو نوي ايو بنوي ميرا تيواني کري يو تربوري داي شرلي بل تربور تي ورکري بده شان خرصوی ما پا ظالمو مستبدو زورورو پا بار بار ودوی ما مردیشو ناوی توت میں نختمی گی دا چه تو تا تاریخ وائی چه بیان کی دا سوائی یو ناوی وچه سل کرت وادشو غزئی اس نوائی چه پزو زور ظلم وحدشی سو سو وارا پا جبری نکاح پالنگ ترا خل کی گی پرانا ورسردو لئی کراول کی گی بیچ شپشی دور شپشی پا زور کت کے تڑل کی گی وان کی گی چتا والے بکارت ندائی ساتھ لئے اس نوارا ددی حسی مور اولاد سا اولاد زمالک خوندی امیدو بچی با خدای را لوی کری سڑی تو بنا چیز دکا کری درون نظر برا تا اکری ظالمان برا نو چڑی حر پا تا بخبر منز کے بسر کینی بے انصاف و عدالت تڑی بگیگ دی خلا اوس هم دوی بچی دی سڑی نشول مور یوا بیل بیل پلرونا مور یوا بیل بیل پلرونا یو لبل سر دخمنی کری ترب گنی کری دی پخبل راول آرشی یو میڑھ را تا پیدا کری زور آور دی جا دی پخبل سنگی لوری گی یو میڑھ را تا پیدا کری زور آور واک اختیار پلاس کی ور کری بیا جڑا کری وا ویلا کری ما تا ناس دی را تا وای چی دا پلار ما پلندر دے مگ ظلم و ناروا کری لارویا زما زوریا خپی آتی اغش پدا زبی دوم نا زبی پا ما خوریشو لی منگولی پت پت راغلی کم آفت کم مصیبت دی لکی پوری تڑلی خوب چو بزاد اوگیل ده سره نوه سره ده اگه نده نوه باب نوه کتاب ده نوه جوند انقلاب ده سبا دنیا رانا ده پرگمیم بنور نوی شیر خلاص